د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشي په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. بهرنیو چارو وزارت د آلمان او نیدرلند د هغې اقدام هرکلی کړی چې د پوهنې او روغتیا برخو کې د ټولو نارینه او ښځینه کارمندانو معاشونه ورکوي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي وایي اسلامي امارت باید یادو معاشونو په رسولو او شفافیت کې پوره مرسته وکړي. د آلمان ځانګړی استازی چیسپرویک ویلي چې هیواد یې د افغانانو ترڅنګ ولاړ دی. بل ورته یونیسف وایي سږکال د افغان ماشومانو ورځ نه نمانځو. یونیسف ویلي چې سال له ننه یې د راتلونکو 24 ساعتونو لپاره د خپلو ټولو ټولنیزو پاڼو پروفایلونه تور او خپل ډیجیټلي فعالیتونه یې درولي او په دې سره به دا وښیي چې په افغانستان کې ماشومان له هر بل وخت په ناورین کې دي. کورنیو چارو وزارت وایي پاسپورت د ریاست کې رامنځته شوې ستونزه به ژر حل شي. د کورنیو چارو وزارت ویاند سید خوستي کڅوم د پاسپورتونو د ویش د بیا پیل په اړه دقیق وخت ونه خود خو تمه یې وښودل چې په دغه ریاست کې شته تخنیکي ستونزې به ډېر ژر حل او د پاسپورتونو ویش به بیرته پیل شي. او طالبان وایي بلخ کې به د وژل شوي ډاکټر نادر عالمي تښتونکي ونیول شي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت وایي په بلخ ولایت کې د وژل شوي ډاکټر نادر عالمي تښتونکي به ونیول شي او سزا به ورکړل شي. نوموړی ډاکټر نږدې 2 میاشتې مخکې په مزار شریف کې تښتول شوی و. د کورنیو چارو وزارت ویاند سید خوستي تیر ماښام ازادۍ راډیو ته وویل چې ډاکټر عالمي او 2 نور کسان څه موده مخکې په بلخ کې اغتیاب شوي وه. خوستي زیاته کړه چې امنیتي ځواکونو 2 تښتول شوي کسان حاجي امان الله او حاجي یوسف د تښتونکو له منګولو وژغورل او 8 تښتونکي ونیول خو ډاکټر عالمي یې ونه شو ژغورلی. متاسفانه چې د دغو اغتیابګرو یوه بله 2 کسیزه ډله له موږ خلاصه شوه او موږ ونه توانېدو چې ونیسو. هغوی ډاکټر صاحب عالمي شهید کړ ځکه ډارېدل چې ګیر کېږي. اسلامي امارت د دې کسانو د تعقیب او مجازات تعهد کوي. نادر عالمي د رواني ناروغیو ډاکټر و چې په مزار شریف ښار کې یې کتنځای هم درلود. د ډاکټر عالمي کورنۍ ویلي دي چې تښتونکو د نوموړي د خوشي کولو په بدل کې $1 لک امریکایي ډالر غوښتي وو. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چاره.